موت کو سمجھو نہ غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھو نہ غافل اختتام زندگی، ہے شام زندگی صبح دوام زندگی، موت اس کی ہے جس پہ زمانہ کرے افسوس، موت اس کی ہے جس پہ زمانہ کرے افسوس، وگر نہ دنیا میں سب ہی آتی ہے مرنے کے لیے، دا کمال خدا مظہر دے بلغ العلا بکمالی ہی، تاریخو لر سحر دے کشفت دجا بجمالی ہی، فاخلاق و منور دے حسنت جمیع و خصالی ہی، پاک محبوب دا رب اکبر دے صلو علیہ و آلی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما، رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ جناب قابل قدر علماء کرام، طلباء عظام او زما عام مسلمانان ورونو، من دل تنن دا شیخ الحدیث حضرت العلامہ استاذ العلماء استاذ المحدثین حضرت مولانا محمد ادریس دامت برکاتہم العالیہ داغوی دا والدی محترمی مغفوری و مرحومی دعا دا پاردارا جمعیو کیا غوی دا خپل زندگی لمحات فرکر لو دائی جلتے لبیک ہوئی، چونکہ دا دنیا زندگی دا دیر مختصر زندگی دا، دا دنیا زندگی دا آخرت پا مقابل کی دمر مختصر زندگی دا، کہ یو شاعر وی وی آئی ہوئی اذان اور جاتی ہوئی نماز کتنے قلیل مدت کے لیے یہ ور چلے گئی، چہ معشوم پیداشی نداغ پغوک اذان اوشی او چہ کل وفات شی نفاغ باندی دا جنادی منزوشی، دا انسان زندگی دا خیرت پا مقابل کی دا دمر مختصر زندگی لگا دا آزان او دا جمع پا وقت کی، بس آئی ہوئی آزان اور جاتی ہوئی نماز کتنے قلیل مدت کے لیے اور چلے گئی، نو دا دنیا زندگی دا مختصر زندگی دا، کچھرے دا دنیا زندگی دیکھے استمرار او بقا و ہمیشوالی نشتا، وہ دا دنیا زندگی کی ہمیشوالی وی دیکھے بقاوی دیکھے استمرار وی، نو سردار دو جہان علیہ السلام بتا قیام قیامت پورے حیات وی، لوکانت دنیا تدوم لواحدین، لوکانت دنیا تدوم لواحدین لکان رسول اللہ فیہا مخلدا، اگر دنیا کسی پائن دبودی محمد تا قیامت زند بودی، کو دنیا دا بقو دا استمرار زیوی نبی علیہ السلام بتا قیام قیامت پوری حیات وی، کو دنیا دا بقو دا استمرار دین دی، ہر سڑی کل نفس زائقت الموت، ہر انسان دا پاردہ مرگ شتا دی، نبی علیہ السلام زوید ابراہیم دشپار سو میاش تو دی زنکدن شروع دی، نبی علیہ السلام روچت کدا سی او سلگے والی، نبی علیہ السلام خکل کو او ورتوی بچی منستا ففراق باندی خپیو، خدا اللہ پا پیسلی باندی سر تسلیم خمیو، وی بچی منگستا ففراق باندی خپیو، خوچونکہ دا دا اللہ پیسلہ دا مرگ دا دا اللہ پیسلہ دا، نو دا اللہ پا پیسلی بانی سر تسلیم خمیو، نو دا حضرت شیخ سے والدہ چونکہ مرگ دا اٹل پیسلہ دا، دا دا انسان پا خپل زان کے اختیار نیوی، نو دا انسان با پا مور کی یا پا والد کی یا پا اولاد کی سے اختیار راشی، خدا دا چیارا دا مور مرگ دا یو اہم پا جیا دا، دا والدی مرگ دا ہر انسان دا پارا دا یو اہم فاجعہ و یو لوی درد و مصیبت دی، زکا دا ہر یو مصیبت تدارک و تلافی کی گی، دا ہر یو نعمت دا غیر تلافی و تدارک کی گی، لیکن والدہ دا سے نعمت تی چھتا دی تلافی و تدارک بیانی کی گی، دا دی ہر یو نعمت چھتانا اللہ والدہ غیر تلافی و تدارک کی دی شی،
خدا دې چې د والدې مرګ دا یو داسې فاجعه ده، یو داسې اهم لوی مصیبت دی چې د هغې تلافي او تدارک نه کیږي. علامه اقبال چې کله مور وفات شوې وه یو لوی مرثیه ویلې ده، اخر کې یو دوه قیمتي شعرونه پکې وی وی: عمر بر تیری محبت میری خدمت گر رہی، عمر بر تیری محبت میری خدمت گر رہی، میں تیری خدمت کے قابل جب ہوا تو چل بسی، خاکی مرقد پہ تیری لے کے یہ پریاد آؤں گا، اب دعائی نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا. دا مور د چیغه انسان ته دعا کی، شپه کې پاسی دعا کی، خاکی مرقد پہ تیری لے کے یہ فریاد آؤں گا، اب دعائی نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا. ہاں عمر بر تیری محبت میری خدمت گر رہی، میں تیری خدمت کے قابل جب ہوا تو چل بسی، تا ٹول عمر زما خدمتوں کو خوشی کر زستا دا خدمت قابل شم تمان لاڑ، او خاکی مرقد پہ تیری لے کے یہ پر یاد آؤں گا، اب دعائی نیم شب میں کس کو میں یاد آؤں گا. اس نیمشپ کے بدعا مات سوکھئی ندا دا دعا زیدی. حضرت العلامہ مشیخ الحدیث مولانا ادریس دامت برکاتہ مولا علی عزید مجدہو والدہ دا شپ و روز بے حضرت صاحب دا دعا کولا، حضرت صاحب چی اللہ دا مقام ورکڑی دی دا دا والدی دعا ورسرے وا، او والدہ خود دی دا دی طول علماء و دا بزرگان و سمر دا والد صاحب و دا نیکہ دا لوی لوی علماء براتلل او دا دی طول خدمات اکلی و دی لوی عظیم گرانے سرا والد صاحب مزید ما مدینہ منورہ کی سو کال 25 سال مقیم پاتی شویو، لوی خاندان سر ام تعلق ہو، یو لوی اہم خاندان سر تعلق نشہ در شیخ صاحب دا والدی دا یو مرگ دا یو لوی فاجعہ دا، خوچور کی دے انسان پا خپل زان کی اختیار نہیں نو دے انسان پا والدی کسی اختیار رہی. خدا دعا دا والدی دعا دا یو اہم شیر شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علی چکلا والدی وفاس و دیر زیادی جڑل چا و طبی حضرت تاسم جاڑے وی جاڑم پا دینا چی والدہ میں وفات تھا دا دعا زیمی روشو دی وقتی والدہ وچی ما تا بے دعا کولا نو دا والدی دعا دا یو اہم شیدی. حدیث پاک کی رضی نبی علیہ السلام کی کلم میراج تلار نو پا اسمان کی دا تلاوت آوازی وورے تلاوت نو پرشتو جبریل علیہ السلام یا بلی پرشتے دوی چیر دا دا تلاوت آواز دا کم زین راجی ویدان نومان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی کے ناستے او دا قرآن تلاوت کی وید آغا آواز دل تا اسمان ترہ دی وی او دا والدی دا دعا دا وجن اغلا اللہ دا مقام ورکڑی دی چی دا والدی دعا ورسرے دا آغا آواز دل تا اسمان کی دا تلاوت آواز اوری دی. کو والدہ لوی نعمت نوی نبی علیہ السلام بدا تمنا نکھولے کاش چی زما والدہ جم دیوی او زد ماسخوتن پا مانزبان دے والاڑوی او مور ما تا آوازو کی چی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ویز مور لجواب ورکم چی مز برستکم فاول دا والدی حکم دا پورا کم دست والدی کی چی معلومی کی چی والدہ لوی نعمت دا ہر نعمت تلافی و تدارک کی دیشی لیکن والدہ دا سے نعمت تش داغی تلافی و تدارک خوشون کی دا اللہ فیصلہ دا نبی علیہ السلام خلزوی ابراہیم توی غیق کی روچت کزن کھدنے دے وی بچی منگستا فپیراق باندی خپیو خوشون کی دا اللہ فیصلہ دا دا اللہ پا فیصلے باندی منگ رازی نو دمور دعا دا انسان پیگے اگا مقام انسان لور کئی کہ انسان داغی تصورم نشکولی دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ وانا یوزل موسیٰ علیہ السلام اللہ ذو الجلال توی اے رب ذو الجلال تا خمالا انبیو کی علوی مقام را کردی دی کلیم اللہیم کوئی تور با نماسر خبری شوی دی نو جنت کی وزما دا بنگلی بخوا کی دا چا بنگلوی ورتیوی دا جنت کی ستا دا بنگلی بخوا کی دا پلانی زی یو قصاب دی او دا قصاب بنگلوی وی جی قصاب دے ورتے وی آو وی دنیا کی وسرزم ملاقات کولی شوی یو پلان کی زی کی پلانی نو میری موسیٰ علیہ السلام لار غصر علیک سلیک اکرل ورتے وی یہ رضا خو مل میمو زبتا سر پاتے کی گب ورتے وی دیر خدا اگر وہ خرصر کو زان سر پستق وہ واغستا ورتے وی تکینا زر والدر داغی خدمت کم اقوخ پہکڑا داغین خوروا او بستا او یوزانگو یرا کوزکڑا او مول قاشوغ باندی ها خوروا ورکولا چی خوری ورکڑا والا
او مرشونو داغی شون دی خوزی دی نو موسیٰ علیہ السلام و سلام دی قصاب دوی ویرستا دا مور سوی وردوی دا ساده خزه دا س دعا کئی س خبر کئی وی س خبر کئی وی داوی چی خدای دی موسیٰ علیہ السلام سر جنت کی ملگرے کا وی ما تا گورا و موسیٰ علیہ السلام دا زب سنگ دا غصر مرگرشم بنی اسرائیلو کلوی پیغمبر دی چی نسبت خاک را با عالم فاق ورتوی ستا د مور دعا مبارک شاء الله قبول کړي دا ز موسی علیہ الصلات والسلام او تب جنت کې خوا کې ما سره مرګري د مور د دې دعا د وجه ستا د دې مور دعا الله ذل جلال قبول کړي نو مور عظیم نعمت دی خو چون کې دا د الله فیصله ده نو د الله په فیصله باندې موږ سره تسلیم هم یو دعا ورته کې چې له مغفرت نصیب کی الله د حضرت شیخ صاحب والدہ مغفوره و مرحومه و ګرځولې کی الله په خبرې د انوار و بارانو کی الله خپل قرب و جوار کې بهترین ځای ورکی الله د عفو درگذر معامله ورسره وکی الله تته نه خدای پاک راضی شي الله درجات عالیه نصیب کی جنت الفردوس کې الله مقام ولا ورکی پسمندګا صبر ورکی اللہ داوی برکات ٹول پسمندگان باندھ پھی کیک دی اللہم اغفر لها وارحمها ولا تعذبها وجل الجنة مثواها اللہم نقها من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللہم اصل خطاياها بالماء والثلج والبرد اللہم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.